افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتی تړون په لاسلیک کې له بیړې څخه د کار نه اخیستو په باب د افغان ولسمشر حامد کرزي دریځ. د پاکستانی ځواکونو لخوا د ننګرهار په ګوشته کې پر سیمه ایزو خلکو د شناخت کارتونو د ویش په باب د سیمې د اوسیدونکو څرګندونې. او په امریکا کې د یوې چاودنې له امله له 200 څخه زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله. بسم الله الرحمن الرحیم. داریانا تلویزیون درنو ویدونکو السلام علیکم. نن پنجشنبه د روان مریض کال د وري نهویشتمه چې د 2013 کال د اپریل له 13 نیټې سره سمون خوري. په موږ د مهال بشپړو خبرونو ته زز مریالی اباسین یم. افغانستان به له امریکا سره د امنیتي تړون په لاسلیک کې بیړه ونه کړي. افغان ولسمشر حامد کرزي د دغه مطلب په څرګندولو سره وویل چې امنیتي تړون به هغه وخت لاسلیک شي چې د دغه تړون په سند کې د افغانستان شرطونه او ګټې په پام کې ونیول شي. ولسمشر همداراز یو ځل بیا ژمنه وکړه چې راتلونکي ولسمشریز ټاکنې به په خپل شفاف ډول ترسره شي. د افغانستان او امریکا ترمنځ امنیتي تړون څرنګوالی په تېر یو کال کې د افغان او امریکایي چارواکو ترمنځ نامدریو اصلي موضوع وه. دا په داسې حال کې ده چې په پام کې ده د 2013 کال تر پایه پورې په افغانستان کې د بهرنیو جګړه ییزو رول پای ته ورسیږي. افغان چارواکي هڅه کوي تر څو امریکا د امنیتي تړون په چوکاټ کې افغانستان ته مشخص دفاعي ضمانتونه ورکړي. د دغه تړون لیک له لاسلیک کېدو څخه افغان چارواکي تمه لري تر څو افغان امنیتي ځواکونه د امریکا په مرسته پیاوړي شي او په ځانګړي ډول د افغانستان څخه د ساتنې توان پیدا کړي. امریکایي سرتیرو ته د قضایي مسؤلیت ورکول، په افغانستان کې د پاتې کیدونکو امریکایي سرتیرو د شمیر معلومول او د هغوی د فعالیت څرنګوالی نورې هغه موضوعګانې دي چې کابل او واشنګټن پرې بحث کوي. په همدې حال کې افغان ولسمشر حامد کرزی وایي چې له امریکا سره د امنیتي تړون لاسلیک ته بیړه نه لري. د افغانستان او امریکا ترمنځ امنیتی تړون باید یوازې دواړو هیوادونو ته ځانګړی اوسي. د سولې او امنیت د ټینګښت، ملي یووالي، ځمکنۍ بشپړتیا او د افغان امنیتي ځواکونو د پیاوړي کېدو په شان د افغانستان نورې ګټې باید په پام کې ونیول سي. د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو څرنګوالی او شفافیت هم په تیرو څو میاشتو کې د بحثونو په توده موضوع بدل شوی دی. افغان ولسمشر حامد کرزي یو ځل بیا ژمنه وکړه چې راتلونکي ولسمشریزې ټاکنې به شفاف ډول ترسره شي. راتلونکي ولسمشریزې ټاکنې به هرو مرو ترسره کیږي او د افغانستان خلک چې هر چاته رایه ورکړي نو هغه کس باید له بدخشان څخه بیا د نیمروز تر ریګستانونو پورې ټول افغانان خپل وګڼي. غچ اخیستونکی باید نه اوسي او د خلکو پر وړاندې پراخ نیت او حوصله ولري. افغان ولسمشر حامد کرزي یو ځل بیا هغه تبلیغات رد کړي چې ګواکې له 2014 کال وروسته به په افغانستان کې امنیتي وضعیت خراب شي. نوموړي وویل هڅه کیږي چې په دا ډول تبلیغاتو افغانانو ته اندېښنې پیدا کړي. د ننګرهار د ګوشتې ولسوالۍ د سرحدي سیمو ځینې اوسیدونکي وایي پاکستاني ځواکونو د دروازې تر لګولو وروسته اوس په سیمه کې د نویو شناخت کارتونو د ویشلو او خلکو ته د راشن ورکولو لړۍ پیل کړې. دوی وایي د پاکستان لخوا د لګول شوې دروازې د بیرته لرې کولو اوازې دروغ دي او پاکستاني ځواکونه لا هم په سیمه کې د دیوالونو او دروازو پر کار بوخت دي. په ولسي جرګه کې د ننګرهار یو شمېر استازي هم د دې خلکو څرګندونې پر ځای بولي او وایي پاکستان دا هر څه د سیمه ییزو چارواکو په مشوره کوي. زمو کاوریال رحمت الله زیارمال سیمه تتللای او په دې اړه باندې ریپورت چمتو کړای. د ننګرهار د ګوشتي ولسوالۍ د هغو سرحدي سیمو اوسیدونکي چې په دې وروستیو کې په سیمو کې پاکستاني خوځښتونو زور اخیستی وایي چې پاکستان له پولې دیخوا پر خلکو د نوو شناختي کارتونو د ویشلو او د راشن ورکولو لړۍ پیل کړې. دغه خلک وایي پاکستان نږدې څو کاله وړاندې هم د ګوشتي په ځینو سیمو کې پر خلکو شناختي کارتونه ویشلي وو، خو دغلته یې د نوې دروازې او دیوالونو د جوړولو وروسته دا لړۍ چټکه کړې ده. ځایي اوسیدونکي وایي پاکستاني ملیشي ورته وایي هر هغه څوک چې شناختي کارت ونه لري له نوې لګول شوې دروازې به ورته د اوښتو اجازه ورنکړل شي او له همدې امله یې خلک اړ کړي چې شناختي کارت واخلي. دغه خلک وایي د لګول شوې دروازې د بیرته لرې کولو اوازې دروغ دي او لا هم په سیمه کې کار روان دی. پاکستان حکومت دا کوشش کوي چې په دې تیر باندې په دې غرونو لاړ شي او د کامی پلته ځان ورسوي او دا منطقه په هر قیمت شي او په هر کوشش باندې دوی کارتونه مور کوي، شناختي کارتونه، موادونه مور کوي، اوړه ورکوي، غوړي ورکوي.
د دې خلکو د پاره الټرا شونونه او کیمپونه کول او کړي دي موادونه ول ورکي بل څه غره کارونه ورکي مطلب د شیبي کو ورکړي دي او دا مطلب داخله داخله غني دا خاوره د سرحدي سیمو د غاستوګن وای پاکستان د ولسمشر امید کرزی په واکمنۍ کې د چارواکو د بیغوري لامل د غلطه د 50 کیلومترو څخه ډیره خاوره لاندې کړي او لا هم د نوري خاوري د لاندې کولو په هڅه کې دي د افغانستان د مشرانو د برکته او زمونږ د واکدارانو د برکته خبره راله خاپخنه د خاپخنه اوس خبره راله د کرزی سیمو په حکومت کې شنه رنگ کړل دا 55 کیلومتر مخکې راغلی دي چې دا اوس مونږ ولاړو دې ساحه ته د غوي د غشت دي لکه د خلکو ته شنه دي کاټي ورکی دي خلکو ته په دغه کې په غلنې کې ډیر غټ امتیازات ویته ورکی موګه د خلکو د دې خبرو د اثبات لپاره کړی او رسمي ته مزل وکړ خو کله چې د ترورم کنډک د لومړي ټولي مخ ته راورسېدو د غلطه نور افغان سرحدي پولیس اجازه نه راکړي چې مخکې لاړ شو او د هغه ځنه تصویرونه واخلو مګډې راځه وکړه چې مخکلاړ شو خدای وایي چې مرکزی چارواکو ورته ویلي چې میډیا ته اجازه مو ورکوي چې د پاکستان لخوا د لګول شوی دروازې او یا هم د نوو جوړ شوو پوسټو تصویرونه و ای وی سرچینی د نوم د نه خودلو په شر مخته هغه تصویرونه راکړل چې خې په سیمه کې د امنیتی ځواکونو لشتون سره سره د دروازې د لګورو چاري ګړندۍ روان دي په ولسی جرګه کې د ننګرهار د خلکو استاد عبد الظاهر قدیر وایي پاکستان د هر څه د افغان چارواکو په مشوره کوي بدبختی دا دلته داسې معلومیږي چې د پردی شاته حکومت او دغه طرفونه ټول سره یو دي خالي دولس په سترګو کې خاوري اچي دفاعي کمیسون کونر ته تلل او دفاعي کمیسون ځاځي میدان ته تلل او دفاعي کمیسون دلته هم راغلی دی او بیا هم را روان ده دا موضوع به دي موږ دوه ورځې پرله پسې هڅه وکړه چې د خلکو د دې څرګندونو په اړه په ختیځ کې د سرحدي پولیسو د چارواکو نظر وکړو هیڅوک خبرو ته حاضر نشول د ګوشتي خلک د غلطه په داسې حال کې د پاکستانی ځواکونو د نوو خوځښتونو خبر ورکوي چې ځینې افغان پوځي او ملکی چارواکي وایي پاکستان ورسره منلی چې لګول شوې دروازه به بیرته لري کړي افغان ولسمشر حامد کرزی امنیتی بنسټونو ته لارښوونه کړې چې د ګوشتي په سرحدي سیمه کې د پاکستان لخوا لګول شوې دروازه له منځه یوسي خو تر اوسه یې په اړه کوم ځانګړی ګام نه دی پورته شوی د ننګرهار ولایت د ګوشتي ولسوالۍ د سرحدي سیمو د اوسیدونکو د څرګندونو هغه رپورټ چې ویل یې په دغه سیمه کې د پاکستاني ځواکونو د پرمختګ او د دروازې د تړلو د اوازې درواغ دي د خبرونو دوام له لږ ځنډ وروسته